Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Fogo Talib Ilmanu, Assalamu alaikum. زغواړم چې تاسو ته د پرونی کلاس لږ اورویو درکما چې مونږه په پرونی کلاس کې څه کړیو. مونږه نظم ویلی وو چې all things bright and beautiful. په هغې نظم کې مونږه دا ویلي وو چې الله پاک ټوله دنیا ډېره زیاته ښکلې او ډېره اعلی کریټ کړې ده. دا د الله پاک کاریګري ده او الله پاک هر شی هر انسان هر دغه چې دی د څه مقصد دپاره د څه دغه لپاره پیدا کړی دی. الله پاک هېڅ شی هم بغیر څه د مقصده نه دی پیدا کړی. مونږ راځو ایکسرسایز ته. نو زمونږ اولنی دی listening and speaking focus. listening and speaking focus مطلب دا دی listening and speaking focus. listening ویلی شي اورېدل، speaking ویل. خو څنګه چې تاسو ته پته ده د دې کرایسس د وجې نه مونږ آنلاین کلاسز اخلو او په کورونو کې موجود یو. دې په وجه باندې آنلاین اکټیویټیز خو نشي کېدی یا کلاس اکټیویټیز خو نشي کېدی. خو دا کم لسننګ اینڈ سپیکینګ فوکس چې نو دا په ډایلاګس په فارم کې ډایلاګ څنګه تاسو ته په سکرین باندې ښکاري. ډایلاګ چې کوم دی نو ډایلاګ مطلب دی ډایا مینس ټو او لاګ مینس کنورسیشن. ډایا وایي دوه ته، لاګ وایي ویلو ته. نو مطلب د دوه کسانو په منځ کې چې کم بات چیت کېږي، کمې خبرې کېږي، هغې ته موږ ډایلاګ وایو. A conversation between two persons, two people, two students. نو اوس مونږه راځو. نو تاسو به داسې وکئ چې discuss your feelings about the poems with your classmates. تاسو به خپل احساسات، خپل جذبات، تاسو د پویم نه څه زده کړي دي، تاسو څه خیال دی چې د پویم کې مونږ ته څه سبق راکوي، څه میسج راکوي، دا پویم مونږ ته څه وایي. نو تاسو به د 5-6 سنټنسز کې که څوک زیاتې لیکي نو هم ښه ده، په دونه سنټنسز کې به خپل احساسات او جذبات ولیکئ او دا ستاسو سبانۍ اسایمنټ شو، سبانۍ کلاس هوم ورک شو. تاسو بیا ماته دا سبمیټ کئ، رابې کئ. اوس دی وایي چې د read the following dialogues and discuss its idea. دا ډایلاګ چې څنګه مونږ ووایي چې لکه د دوه کسانو په منځ کې چې کوم کنورسیشنز کېږي، کومې خبرې کېږي، هغې ته څه وایي؟ ډایلاګ وایي. was a teacher. Students, do you know that teacher وایي teacher, students, do you know what this poem is all about? بچو، طالب علمانو، تاسو ته دا پته ده چې دا نظم چې دی دا د څه په باره کې دی. It gives us a message that Allah subhanahu wa ta'ala has made everything with some purpose. چې الله پاک دا په دنیا کې هر یو اشیا یا څیز بغیر د خاص مقصد دپاره جوړ کړی دی. بغیر د مقصده په دې دنیا کې هیڅ هم نشته. سلمان یو ماشوم وایي چې yes ma'am, ها ma'am, the idea of the poem is great and make us thank Allah for his countless blessings. یو سلمان یو ماشوم وایي چې د دې نظم کم آیډیا چې ده، د دې نظم کم تیم چې دی، کم میسج چې دی، هغه ډېر زیات ښه دی او هغه مونږ ته دا احساس راکوي چې مونږ د الله پاک شکریه ادا کوو د الله سبحانه تعالی د بېشماره نعمتونو دپاره. الله پاک په موږ باندې ډېر زیات بېشماره نعمتونه کړي دي. هغه آیډیا په دې پویم کې هم ایکسپلین شوې ده یا ویلی شوې ده. was a teacher, you are right. استاد ورته وایي چې ته ټکې. somebody tell what else the poem explains. څوک ماته ویلی شي چې دا کم نظم چې دی دا مونږ ته څه نور ښیي یا څه مونږ ته
elaborate کوي څه explain کوي څه مونږ ته وایي سارا I can زه کولی شم In this poem په دې نظم کې the poet tells us how beautiful and colorful our world is چې څومره ښکلې او څومره رنګارنګ زموږ دنیا ده الله پاک په دې دنیا کې څومره رنګونه څومره زیات مطلب دا دی چې لکه کلرز څومره زیات ښکلا څومره زیات ښکلوالی دا جوړ کړی دی ټیچر that's good اوس ورته دا ډېره زیاته ښه ده نو دا listening and speaking activities موږ په کلاس کې ځکه کوو چې دا ډسکشن سره او د یو بل سره د ډسکس کول سره موږ ته د دې پویم هر یو آسپیکټ هر یو پرسپیکټیو د دې پویم هر یو اړخ او هر یو لاره هر یو خبره کلیر شي واړه د بار بار ډسکشن په وجه باندې په دې خبره باندې ډېر ښه پوه شي چې په دې پویم کې موږ ته څه ویلي دي او د دې څه مطلب دی اوس مونږه دویم دغه دی څه وایي کمپریهنشن اوس کمپریهنشن چې کوم دی نو په کمپریهنشن کې مونږه د پویم د کوېسچنز په پویم کې چې کوم کوېسچنز ورکړي دي د هغې کوېسچنز انسرز ورکوو اوس په دې کې who is the اولنی کوېسچن دی who is the poet of the poem څنګه چې تاسو ته ما ویلیو چې د دې پویم پویټ څوک دی نو تاسو ته ما په اولنی لیکچر کې ویلیو چې سیسل فرانسیس الیگزینډر دا پویم لیکلی دی name some wonderful creations of Allah د الله پاک دا یو څو نعمتونو د یو څو شیزونه چې الله جوړ کړي دي بهترین حیران کن شیزونه د هغې نمونه واخلئ نو مطلب دا دی چې لکه په دې دنیا کې څومره هر څه دي انسان دی نباتات دي جنات دي د دې دنیا څومره غرونه دي سیندونه دي د دنیا څومره هر څه ټول الله جوړ کړي دي Now write down 2 words each containing digraphs and trigraphs and silent letters from the poem. وسوي مونږ ته دا د دوه لفظونه ولیکئ چې ډایګراف پکې ټرایګراف پکې او سایلنٹ لیټرز پکې نو اوس به دا تاسو ته زه په پویم کې ښیم چې ډایګراف ټرایګراف او سایلنٹ لیټرز څه ته وایي او د دې کوېسچنز انسرز چې کوم دي هغه به تاسو ته د ریټن فارم کې اپلوډ شي نو تاسو به بیا په خپل نوټ بک کې نوٹ کړئ ټیک ده اوس مطلب دا دی چې څنګه چې تاسو ته ښکاري په دې دغه کې نو په دې پویم کې چې کم دا اودي او کم دا شین دي نو دا اودي چې دي دا ډایګرافس دي او شنه چې دي دا ټرایګرافس دي اوس ډایګراف هغې ته وایي چې لکه هغه دوه الفابیټس کم چې یو ساوند ورکوي سنګل ساوند هغې ته مونږه ډایګراف وایو او کم 3 الفابیټس چې یو ساوند ورکوي سنګل ساوند ورکوي هغې ته مونږ ټرایګراف وایو لکه تھنګس نو په دې کې ته نو دا چې دی دا څه دی دا ډایګراف دی اوس برایټ آی برایټ نو برایټ کې چې دی که نه نو دا آی جی ایچ یو اواز ورکوي نو دا ټرایګراف دی ټیک ده نو اوس مطلب دا creatures great flower دا سی دا ډایګرافس دي او په دې کې مطلب دا دی چې pleasant fruit دا سی دا ډایګرافس دي might چې دا سی دا ټرایګراف دی اوس که تاسو دغه لپاره وایئ نو څنګه چې تاسو دې خپل the letters highlighted in the blue are digraphs کم لیټرز کم چې په بلو شکل کې یا په بلو رنګ کې تاسو ته خوې شوي دي هغه ډایګرافس دي او کم چې په green are trigraphs او کم چې په شین کې دغه شوي دي هغه څه دي ټرایګرافس دي A digraph is a single sound represented by 2 letters digraph چې دی نو دا یو اواز دی یو ساوند دی چې هغه دوه الفابیټس مونږ ته په یو ځای باندې ښیي A trigraph is a single sound. Trigraph هم یو sound دی single sound دی which consists of 3 letters. خو هغه یو single sound د 3 letters نه راوځي یا 3 letters مونږ ته ښیي
The letters in bold are silent letters او کم letters چې هغه تاسو ته په bold کې دغه کړي دي نو هغه silent letters دي او د silent letters په باره کې تاسو زو یو خبره وکم چې silent letters چې کوم دي نو هغه په لیکلو کې کله چې موږ written English لیکو نو په لیکلو کې هغه silent letters لیکل کېږي او په ویلو کې هغه نه ویل کېږي لکه پرس کومه دی وایس ته راشو نو په دې کې د ای لیکل شوی دی خو لکه د ای ساوند چې دی په دې کې نه کریټ کېږي په وایس کې میډ په میډ کې ای لیکل شوی دی خو لکه دا کم ویل کېږي په کې نه میډ وس رایپ چې دی په دې کې نو مطلب ای په کې لیکل شوی دی خو لکه ویل کېږي نه ګیو په ګیف کې هم مطلب دا دی چې ای لیکل شوی دی خو ویل کېږي نه نو کم ورډ چې تاسو ته په بولډ کې درکړي دي نو هغه سری سایلنٹ ورډز دي خو ګو سټوډنټانو تاسو له ما هومورک درکو چې سبانه هومورک تاسو دا دی چې تاسو به د دې کوېسچن انسر ولیکئ چې ډسکس یور فیلینګز اباوټ د پویم with your classmates نو تاسو به په 15 لاینز کې یا سیوا لاینز کې به د دې پویم دغه ولیکئ او ان شاء الله ماته به سبا تاسو هومورک دی او ماته سبمټ کړئ. Thank you very much.